Uy, mamá. Vas. Ay. Ay, Aga, di focus, di los tengo ya. Ja, ja. Bismillah, ya mal lagi, bismillah. Oye, raja. Oye, le quiero dos, tres, de loco, está por ahí. Está por ahí, cura. No te has vuelto, Khandi. Ya, de babu, ya, ya. Babu, dar Khandi. Da, da, aga, di, aga, si. Ha. Action. توری جامعه چولی نو توری جامعه خوارزو که چی بسته نه بطره توری جامعه خوارزو که چی بسته برای ایک جامعه تاسو دا خبری پریه تسینگ را گلی رازا تا تاریک رازا دا رازا رازا تاسی که بیداسی که دا درو بویا درو بوی که نا درو بوی که نا درو بوی که نا بیرا زانه لگی وای سی سی اکشن دا ماشران کور تا غل ور غلیو تاسی تاسو عزت زما دا غپتا سره شته نه نه نو چې نشته نو بیا ځو چې دی لګې مله خبره ته سړی وکی دی نو بیا خبره کوي نو بس بیا دا ته چلو شو چې خری په دواړو کو سره راټین ها خری راټین کو دا ستا یې کړه خری په دواړو خری په دواړو کو سره راټین ته خری راټین کو خری راټین کو دا چې په نو سره ستا لري داس چالو شو چھ بسا آخر بیا پدواڑ کسرا ٹین کو خر خر ہے راگی کو مگر بس میں کنا تمل زا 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 آسی میم خبره کوا راجا ته غلط ګوریا ته تا ما ته کوم زی خولې زګه ته ګورم ګروست شه ته ما ته بګیو ته ما ته سترګو کې وای ته دې ته ګورم ما ته وای نه نه ګولېرو وتی ځه ته دې ته ګورم چې زه ټیک شه ما ته وای دا ټیک دی ها راجا ریکارډینګ زیرو دی اکشن او دا دا ولې لا کدا غو ته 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 امي دی کې لګی شابا خزا وای نه نه دا ونه لګی او نو غلی راټین کو خد بوسو سخه ته جوړ کوه ما نو نو خاله خو نه پېچا مړا یا زا نو بابو ته داسې مو شو کولای غا کوم خو زا ګوره نه پنځو سې چې دې کړې درې وړې ښا اکشن خود بو سو سخه ته جوړ کوم خاله خو نه پېچم تو بیا اپ یو ورکې ته بابو غاني نه نه ما مخه خو دې یو بل ته وګوري ښا خا یو خو اکشن مالا با ما سوال سات. قسم دې ګور په مو لګی دا ګور ما ما تا ته کده او ته دا ما بولا سات په ما باندې لګی یو مې خطا وره کزا. سره باندې لګی. پته نه پېره باندې. ازا خط په سوس خېتې دې. ها ها خو وای او او سترګې پټې کا. سترګې زه هم. بیا به سترګې ښکاری. مالا زه ګور. زه زه. بس پرې ایز اکشن. خط په سوس خېتې جوړ کو. راجا مالا شه په کورته بزو. زه خلخ یو نه پېچم. زه راځه راځه راځه. شان خد ابو سوس خيت جوړ زګنا زما زما يا دا ابو سوس اكشن خد ابو سوس خيت جوړ ايه ګور دې ګو سګي ګور ګرانو قدرمنو مينوالو السلام عليكم زما د ډیرو مينوالو دا خواهش دی چې زه د فیسبوک خپل پاڼه تاسو ته سرګند کوم www.facebook.com/ismailshahid
I S M A I L S H A H I T space category nishta aur ishta www.facebook.com/ismanshainalawazamafacebook bandi bull page nishta falwi allam sparam tafre paman.